Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my YouTube channel again. This is Syed Fallarab, Master of Computer Science. په دې نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته د یو داسې اپلیکیشن باره کې خبرې کوم کاغه فوټوشاپ دی، کاغه MS Office دی، کاغه کورل ډرا ده یا هغه نور داسې ایډیټینګ ایپس دي چې هغې په وجه باندې تاسو ځان له ایډورټایزمنټ بینرې جوړوئ، فلیکسونه جوړوئ، پکچر جوړوئ، CV جوړوئ یا نور چېرته ورډز ډاکومنټ جوړوئ. نو دا ټول څیزان په ایک یو ایپس کې راغونډ شوي دي او هغه ایپس کوم یو دی؟ کینوا ایپس. د دې کینوا ایپس باره کې به تاسو ته پته وي زیاتتر کسان د دې کینوا ایپس نه دي خبر. ځینو خلکو ته د دې کینوا ایپس باره کې پته شته چې کینوا ایپس څه شی دی او دې باندې کار څنګه کیږي. ډېر ایزي پروسس دی، هېڅ ګران پکې نشته، آسان کار دی. صرف پلی سټور نه به ته کینوا ایپس ډاونلوډ کړي، هغه کینوا ایپس به ته کولاو کړي، هغې کې به خپل یو اکاونټ جوړ کړي. اکاونټ جوړل هم ګران نه دي، صرف خپل یو ایمیل یا یو فون نمبر پکې ورکړه بس آن شي. دې کینوا ایپس کې ډېر زیات فنکشنز دي، بې انتها فنکشنز دي پکې. یو څو پکې زه تاسو ته ښیم کله چې تاسو دا کینوا ایپس یوز کوئ وخت سره سره به تاسو ته د ټول ایپس پته ولګي چې یاره دې کې څه فنکشنز دي، په دې باندې نور څه کول دي. صرف د یو څو څیزانو باره کې به ته خبره کوم. وړومبی تاسو سوچ کوئ اکثر په فیسبوک باندې څوک پوسټ وکړي یا بل چې یاره څوک لوګو جوړول غواړي نه په دونه پرایس باندې موږ ته لوګو جوړو. هغه لوګو چې کومه ده په دې کینوا ایپس کې جوړیږي. کومه لوګو؟ داسې قسمه لوګوز. دا تاسو وګورئ، دې لوګو ته وګورئ، دې بلې لوګو ته وګورئ. دا څومره لوګوز دي د کمپنیو دپاره، سکول لپاره، انسټیټیوټ دپاره یا خپل پیج دپاره، هر څیز دپاره تاسو لوګو مونوګرام چې جوړوئ په دې کینوا ایپس تاسو جوړولی شئ. دویم نمبر څیز، اکثر تاسو ګورئ په فیسبوک یا په ټویټر یا په انسټاګرام باندې خلک ایډورټایزمنټ کوي یا چېرته اعلان کوي، اناونسمنټ کوي یا نور څه قسمه فلیکسونه جوړ لایک دس د دې په شان. دا سیزان تاسو په فیسبوک باندې اکثر تاسو وینئ، دا اکثر تاسو په فیسبوک باندې وینئ، داسې قسمه سیزان په فیسبوک راځي. دې دپاره نور څه ضرورت نشته، نه د کمپیوټر نه د لیپټاپ یا د نور څه یا دې پسې د خاص د دې متعلقه کس پیسې تګ نشته. دا تاسو په دې کینوا ایپس باندې کولی شئ. دا ټول ایډیټینګ چې کوم دی، براوشري جوړول، فلیکسونه جوړول، پینا فلیکس جوړول، دا ټول تاسو په دې کینوا ایپس باندې ایزیلی کولی شئ. ډېر دونه ګران نه دی. د ټولو نه اهمه خبره خاص کر ایجوکیټډ خلکو دپاره، مونږ اکثر مونږ نه غواړي چې تاسو پروفیشنل CV جوړه کړئ. ریزیوم یادوم، ریزیوم تاسو پروفیشنل CV جوړه کړئ، ریزیوم جوړ کړئ. هغوی کله کمپیوټر والا ته ورځي، کله یو کس ته، کله یاره ماته CV جوړه کړه. هغه CV هغه هم چې کله کینی نو ډېر لږ ټایم کې بس هغه شارټ CV تاله جوړه کړي، تاله درکړي. خو زمونږ دغه CV دا د جابز دپاره یا د بل څه چېرته څه پروفیشنل کیریر دپاره دا CV اکسیپټیبل نه وي اکثر ځایونو کې. تاسو ته وایي پروفیشنل CV جوړه کړئ، پروفیشنل ریزیوم جوړ کړئ. به څنګه جوړوئ؟ دې کې دا تاسو وګورئ، دې ټیمپلیټس ته دا سیز دا چا جوړ کړی دی؟ دا کینوا کې ټیمپلیټ تیار پروت دی. صرف په دې کې ته دا لیکل چې کوم دي دا به ته ایډیټ کړې او خپل لیکل پکې کوه. دې ډیزاین ته تاسو وګورئ، دې نورو ډیزاینونو ته تاسو وګورئ. دا ټول ډیزاینونه که مو ته کینو او مینولی یا ورډ یا په کورل ډرا کې ډیزاین کوو نو ورځې به رانه والي، بلکل هفته کې هم دا نه جوړېږي. او بیا داسې قسمه ډیزاین بلکل موږ ډېر وخت کې نشو جوړولی. تیار ټیمپلیټ موږ ته میلاویږي په څه کې؟ په کینوا ایپس کې. نو دا تاسو یوز کړئ، خپله CV په خپله باندې کریټ کړئ. هم په موبایل باندې دونه ګران کار نه دی. د دې نه بعد بل څیز سرټیفیکیټ هم ډیزاین دی، دا تاسو خپله هم کولی شئ. څومره سرټیفیکیټ دي دې کې ټیمپلیټس پراته وي. ټیمپلیټس بیا هم وایم چې څه ته وایي، ټیمپلیټس دې کې تیار ډیزاین پروت دي په کینوا کې. هغه تا ته د سرټیفیکیټ هم میلاویږي، هغه تا ته د CV میلاویږي، د ریزیوم میلاویږي، هغه تا ته د فلیکس هم میلاویږي، هغه تا ته پینا فلیکس څونه براوشري بینري څومره چې دي هر څنګه ډیزاین ته غواړي. که د فیسبوک دپاره غواړئ فیسبوک پکې خاص فیسبوک والا هم پراته دي، که ټویټر والا غواړئ ټویټر والا هم پراته دي. صرف په هغې کې ورډز ایډیټ کړي او هغې کې به ته خپل الفاظ ولیکي، څه چې ته غواړې څه لیکل غواړې هغه به پکې ولیکي او هغې نه بعد هغه ته ډاونلوډ کا فري اف کاسټ. پیډ هم پکې شته او مطلب فري اف کاسټ هم پکې شته. ته پې پیسې هم ورکولی شي، داسې هم پکې شته چې یاره څه پیسې غواړي. خو که چېرې دلته کې د دې کې اپشن دی فري، هغه فري اپشن ووهي نو تا ته فري میلاویږي. ټول دا ایپس استعمال کوي، تاسو یو ځل ډاونلوډ کوئ، ویې ګورئ چې کینوا ایپس باندې زموږ څومره کارونه اسانېږي. بینګ اے کمپیوټر ساینس ماسټر زه تاسو ته دا ریکمنډ کوم
چې څومره موږ افیس ورک کوو په دې کینوا باندې موږ ټول افیس ورک کولی شو. څومره چې دي که ایډیټینګ دی که کرییشن دی که پیج ډاکومنټس دي که ورډ ډاکومنټس دي که هغه موږ څه قسمه ډیزایننګ هم موږ کمپیوټر باندې هغې دپاره مختلف ټولز موږ استعمالو. کله فوټوشاپ استعمالو، کله کورل ډرای استعمالو، کله یو کله بل. هغه د ټولو بالکل سمري چې کومه ده دا کینوا ایپس دی. کینوا ایپس استعمال کې انشاءالله تاسو وګورئ خپل ایکسپیرینس یاره تاسو دې باندې څه کولی شئ. څومره پوسټونه چې راځي فیسبوک باندې اکثر لیکل تا رینډملی هم کولی شي فیسبوک کې چې یاره نارمل لیکلو کې، خو که ته ښایسته فلیکس باندې وکړې نو هغه لږ سټنینګ لګي، مزیدار لګي، اټریکټیو لګي. ټول دا ایپس استعمال کې انشاءالله ډېر ایزي دی، پروسیس یې آسان دی. سره پلی سټور ته لاړ شه او هغه ډاونلوډ کا. ما که چا زما د فیسبوک دا پیج نی لایک کړی نی فالو کړی نو زما د فیسبوک پیج جسٹ ایکسپلورینګ فالو کړئ. دې کې به زه څه کوم، د دې نوم تاسو وګورئ جسٹ ایکسپلورینګ دی. زما کوشش دا دی سم چې مال راځي، سم چې زه وینم او سم خلکو ته ضرورت یا به زه وخت سره سره به زه هغه ایکسپلور کوم. خاص کر زما مین فوکس په څه باندې دی، ایجوکیشنل ویډیوز، موټیویشنل ویډیوز او انفارمیشنل ویډیوز. په دې دریو سیزانو باندې زما مین فوکس دی. په دې پیج کې به زه تاسو ته ښیم، بلکې دې کې موږ نور هم داسې اکټیویټیز کوو چې زموږ ډیلی نیډز وي، زموږ چې کوم ضروریات وي هغه موږ اکټیویټیز هم کوو، به تاسو سره شریکوم. خو زما دا پیج فالو کوئ، زما دا پیج لایک کوئ، انشاءالله ډېره زیاته فایده به پکې تاسو ته وشي. ډېره ډېره مهرباني. تھینک یو سو مچ ونس اگین. والسلام.